Assalamu alaikum, dear students, class 10, subject physics. او په subject physics کې به نن مونږه شروع کوو unit number 11. unit number 11 د sounds متعلق دی. ټیک شو، مونږه په خپل روزمره ژوند کې ډیر شی اوازونه اورو چې په هغې کې د مرغو اوازونه، د انسانانو اوازونه، د نورو ځناورو اوازونه او دغه شانتې د ګاډو اوازونه مونږ غوږونو ته راځي. مونږ یې پروسس کوو، مونږه هغه پیژنو. ټیک شو، زمونږ دماغ هغه پروسس کوي، انالایز کوي او پیژني. نو په دې چپټر کې به مونږه زده کوو چې ساوند څه شی دی، اواز څه شی دی. ټیک ده، په دې چپټر کې به مونږه د ساوندز متعلق سټډي کوو چې واټ از ساوند. نو راځئ چې ساوند په یو اگزامپل باندې ایکسپلین کو. دا زموږ سره د ګیټار یو تار دی، یو سټرنګ دی او دا یو مټیریل باډي ده. کومه باډي ده؟ مټیریل باډي ده. اوس چې کله دا وایبریټ کیږي، اسیلیټ کیږي، نو د دې سره څه پیدا کیږي؟ آواز پیدا کیږي او دغه آواز د لانګیچیوډینل ویوز په ذریعه باندې زموږ غوږونو ته راځي او موږ یې ډیټیکټ کوو او دا لانګیچیوډینل ویوز په هوا کې سفر کوي. تاسو دې ته وګورئ، نو دا مټیریل باډي وایبریټ کیږي او دا لانګیچیوډینل ویوز په ایر کې پیدا کیږي او د ایر په ذریعه باندې زموږ غوږونو ته راځي. د یو میډیم په ذریعه باندې، د مټیریل میډیم په ذریعه باندې زموږ غوږونو ته راځي او موږ یې اورو. ټیک ده، یا د بل اگزامپل ته وګورئ، نو دلته موږ یو میټالیک سټریپ لګول دی، یو نری پټ یې لګول ده او دا موږ وایبریټ کوو د یو وایبریټر په ذریعه باندې یا د یو سټک په ذریعه باندې، د یو فورس په ذریعه باندې دا موږ څه کوو؟ وایبریټ کوو. نو د دې سره څه پیدا کیږي؟ ساوندز پیدا کیږي او دغه ساوندز چې کوم دي په دې ایر مالیکول به څه کوي؟ دا به پوش کوي او دا انرژي به راځي زموږ غوږونو ته او د اډیټري نرس په ذریعه باندې به زموږ برین دا ډیټیکټ کوي، دا به پیژني، دا به سینس اف هیرینګ پیدا کوي، د اورېدو حس په پیدا کوي. نو څه پیدا کوي؟ د اورېدو حس په پیدا کوي. نو دې دغه ته دې ویوز ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو ساوندز. نو ساوندز به مونږ داسې ډیفاین کوو چې هغه میکینیکل لانګیچیوډینل ویوز چې هغه د اواز د اورېدو حس پیدا کوي، هغې ته مونږ څه وایو؟ ساوند ورته وایو. د میکینیکل longitudinal waves which produce sense of hearing called sound. ٹھیک ده؟ اوس ساوند به پیدا کیږي څنګه؟ ساوند به پیدا کیږي څنګه؟ ټیک ده، نو دا مونږ په یو دوو اگزامپلز باندې ایکسپلین کوو. لاولنې دا وګورئ، دا زموږ سره ټیونینګ فورک دی، یو میټالیک ټیونینګ فورک دی. ټیک ده، نو چې کله دا مونږ وایبریټ کو، صحیح کو مونږه وایبریټ کو مونږه، نو دا ایر مالیکولز چې کوم دي په دې کې څه پیدا شي؟ په دې کې کمپریشن پیدا شي او بل پکې ریرفیکشن پیدا شي او دا ټریول کوي. څه کوي؟ ټریول کوي، سفر کوي، ټرانسمیټ کیږي د یو ځای نه بل ځای ته. ټیک ده، نو چې کله یو میکینیکل باډي، یو میټیریل باډي وایبریټ کیږي، نو څه پیدا کیږي؟ ساوند به پیدا کیږي او هغه به د لانګیچیوډینل ویوز په ذریعه باندې په هوا کې سفر کوي. ټیک شو، دا ټیونینګ فورک وایبریټ کیږي او څه پیدا کیږي؟ ساوند پیدا کیږي. دغه شانتې که مونږ دلته وګورو، نو دا زموږ سره یو سپیکر دی او د دې پرده چې کله وایبریټ کیږي، نو دا څه پیدا کوي؟ دا آواز پیدا کوي. دا د ایر مالیکول چې کوم دي پوش کوي، نو پریشر پې اپلای کوي. څه پې اپلای کوي؟ پریشر پې اپلای کوي. ټیک ده، د ایر مالیکول څه کوي؟ پوش کوي، په دې باندې پریشر اپلای کوي او دغه شانتې چې کله دا ټیونینګ فورک وایبریټ کیږي، نو دی هم د ایر مالیکولز چې کوم دي دا دې له انرژي ورکوي او پریشر پې اپلای کوي او ساوند ټریولینګ کوي. ټیک ده، نو ساوند به څنګه پیدا کیږي؟ ساوند به پیدا کیږي د وایبریشن اف مټیریل باډي نه او د پریشر د وجې نه. ساوند به د دوو څیزونو د وجې نه پیدا کیږي، وایبریشن اف مټیریل باډي او بل پریشر. دا زموږ سره پروډکشن اف ساوند شو. ټیک ده، نیکسٹ how sound is transmitted. आवाज به د یو ځای نه بل ځای ته سفر څنګه کوي؟ دا به ځي څنګه؟ ټیک ده، د انسان آواز یا د مرغۍ آواز به زما غوږونو ته څنګه راځي؟ ټیک شو، نو دا هم موږ په یو دوو اگزامپلز باندې ایکسپلین کوو. یو دا یو دی، ګورئ کله چې دا موږ یو سپیکر راواغستو او
کله چې دا یو میوزیک په دې کې پلی کیږي یو ساوند په دې کې پلی کیږي نو تاسو ګورئ چې دا ایر مالیکولز کې څه پیدا کیږي کمپریشن اینڈ ریرفیکشن پکې پیدا کیږي او دا کمپریشن او ریرفیکشن چې کومي دا په تسلسل سره مسلسلی پرلپسې لاول کمپریشن دی بیا ریرفیکشن دی بیا کمپریشن دی بیا ریرفیکشن دی بیا به کمپریشنی او بیا به ریرفیکشنی ټیک شو نو دا به ټرانسمیټ کیږي د څه په ذریعه باندې د کمپریشن او د ریرفیکشن په ذریعه باندې ګورئ وته دا په یو میډیم کې د کمپریشن او ریرفیکشن په ذریعه باندې ټرانسمیټ کیږي دا وګورئ نو دا تاسو ته ښکاري چې لاول کمپریشن رواني بیا ریرفیکشن رواني دقه شانتې دا سیریز اف ویوز رواني سیریز اف ویو مطلب دا چې پرلپسې مسلسل دا ویوز رواني ټیک شو نو ساوند ټرانسمیټډ as a series of compression and retraction in material medium. بله به دا خبرې خیال ساتو چې چونکې دا زموږ سره ایر دی نو ایر زموږ سره په مټیریل میډیم کې راځي په څه کې راځي په مټیریل میډیم کې ځکه ایر مکسچر اف ګیسز دی ایر سره مکسچر اف ګیسز ټیک ده نو ساوند به پروپیګیټ کیږي یا به ټرانسمیټ کیږي تھرو مټیریل میډیم ځکه دا کوم ویوز دي دا میکینیکل ویوز دي او موږ ویلو چې میکینیکل ویوز موږ هغې ته وایو چې هغه په مټیریل میډیم کې ټراولینګ کوي ټیک ده نو په ټرانسمیشن اف ساوند کې موږ د درې خبرې وصیت ساتو لومړنی ساوند ټرانسمیټډ تھرو مټیریل میډیم یا مټیریل میډیا که پرس کا مټیریل میډیا نه نو بیا به ساوند ټرانسمیټ کیږي نه ځکه چې ساوند د مالیکیولو په ذریعه باندې د مټیریل پارټیکل په ذریعه باندې د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسمیټ کیږي نو چې مالیکیول نه مټیریل پارټیکل نه نو ساوند به د یو ځای نه بل ځای ته څنګه ټرانسمیټ شي نو اسانه خبره دا شوه چې ساوند په ویکیوم کې په امټي سپیس کې ټریولینګ نشي کولی ټرانسمیشن نشي کیدی ټیک ده که داسې کیدی شوې نو د نور کې په نور کې چې کوم ریاکشنز کیږي کوم ایکسپلوژنز کیږي کومې دماکې کیږي د هغې اواز به موږ ته راتلو خو چونکې زمونږ او د نور په منځ کې ویکیوم دی نو د هغه دماکو د هغه ایکسپلوژنز ټیک شو د هغه ریاکشنز اواز موږ ته نه راځي نو موږ به دا خبره دلته کې یاد ساتو چې ساوند به ټرانسمیټ کیږي د یو ځای نه بل ځای ته ځي صرف او صرف د مټیریل میډیا په ذریعه باندې د مټیریل میډیا که بیا سالیډي که لیکویډي او که ګیشیسي خو میډیم به څه د موږ سره مټیریل وي ټیک ده دویمه خبره تاسو وکتل په دې ویډیو ډایګرام کې چې ساوند ویوز زموږ سره د کمپریشن او د ریرفیکشن نه جوړو نو مطلب دا څه د زموږ سره کمپریشنل ویوز یا لانګیچیوډینل ویوز نو ساوند ویوز چې کوم دي دا به د یو ځای نه بل ځای ته ځي خو د څه په شکل کې د کمپریشنل ویوز په شکل کې د لانګیچیوډینل ویوز په شکل کې نیچر به د دې کمپریشنل ویوز وي دریم نمبر ساوند به د یو ځای نه بل ځای ته ځي خو د څه د کمپریشن او د ریرفیکشن تسلسل به سیریز مکمل پرلپسې به روانې دو ټیک ده نو ساوند ټرانسمیټډ اے سیریز اف کمپریشن اینڈ ریرفیکشن دا درې خبرې به یاد ساتو نیکسٹ په موږ وایو ډیټیکشن اف ساوند موږ ته به څنګه پته لګي چې ساوند پیدا شو ټیک ده موږ ته به څنګه پته لګي چې ساوند پیدا شو یا دلته کې ساوند شته اواز موږ ته راغی ټیک ده نو دا په دې اگزامپل باندې موږ ایکسپلین کوو ګورئ ورته دا زموږ سره موبایل یا بل یو سونیک ډیوایس دی چې هغه اواز پیدا کوي میوزیک پیدا کوي یا یو بل اواز پیدا کوي او تاسو ګورئ تاسو دا اورئ دا زموږ سره د میوزیکل ساوند یا د ساوند یوه نښه ده ټیک ده نو چې کله موږ دا آن کړو موږ دا اورو نو ګورئ دا زموږ غوږونو ته راځي او موږ دا انجوی کوو دا زموږ غوږ دی ټیک ده دې غوږ ته د ساوند ویوز ایز ا کمپریشنل ویوز انټر کیږي ټیک شو دا آوټر ایر میډل ایر او انر ایر په بایو کې شته د دې خپل فزیکس ته بیا په خپل ځای به دا راځي هلته به موږ ایکسپلین کوو نو دا وګورئ دا زموږ سره دا ساوند ویوز دلته کې را روان دي او دا ایر ډرم وایبریټ کوي دا ایر ډرم څه کوي وایبریټ کوي دا ایر ډرم چې کوم دی دا بیا دا بونز دا سمال بونز چې کوم دي دا وایبریټ کوي او د دغه سره دلته کې دا په دننه ایر کې چې کوم دی په غوږ کې چې کوم دی دا څه کیږي دا وایبریشنز پیدا کیږي او دا دلته کې بیا الکتریکل سیګنلز ته کنورټ کیږي څه ته کنورټ کیږي په انر ایر کې
الکتریکل سیګنل ته کنورټ کیږي. دا تاسو ګورئ. او دا الکتریکل سیګنل چې کوم دی دا د اډیټري نرس په ذریعه باندې د اورېدو چې کوم نرو دی نیوران دی د هغې په ذریعه باندې ځي برین ته. د هغې په ذریعه باندې چېرته ځي؟ برین ته ځي. او هلته کې مونږ دا آیډنټیفای کوو، پروسس کوي، انالایز کوي چې دا اواز چې کوم دی دا د مرغۍ اواز دی، دا د ځناور اواز دی، دا د ګاډي اواز دی، او که نه دا زمونږ د یو ملګري اواز دی. ټیک شو؟ صحیح ده؟ دا د سکول د ټلۍ اواز دی. هر څه چې دا بیا مونږ دلته څه کوو؟ په برین کې دننه پروسس کیږي او مونږ یې بیا ډیټیکټ کوو، مونږ یې پیژنو، آیډنټیفای کوي چې مونږ ته زمونږ ملګري اواز وکړو که نه په مونږ باندې د موټر سایکل اواز ولګېدو که نه په مونږ باندې یو مرغۍ اواز ولګېدو. تاسو دې پروسس ته بیا وګورئ. نو په دې ځای کې په انر ایر کې څه کېږي؟ دا ساوند ویوز چې کوم دي دا میکینیکل ویوز چې کوم دا الکتریکل سیګنلز ته کنورټ شي او دغه الکتریکل سیګنلز د اډیټري نرس په ذریعه باندې راځي چېرته؟ برین ته. چېرته راځي؟ برین ته راځي او په برین کې بیا دا پروسس کېږي، انالایز کېږي. ټیک شو؟ او موږ د دې پیژنګلو کوو، د دې آیډنټیفیکیشن کوو چې دا اواز د څه و. ټیک ده که نه؟ نو دا برین دی زموږ سره. په دې کې دا بیا موږ ته دلته کې دا میسج راکوي چې دا اواز زمونږ د ملګري و که نه د یو مرغۍ و که نه د یو ګاډي و. ټیک ده؟ نو ساوند ریسیو کېږي، پیژندلی کېږي د څه؟ د میکینیکل لانګیچونډل ویوز په ذریعه زموږ څه په ذریعه باندې؟ زموږ د غوږونو په ذریعه باندې. او بیا کنورټ کېږي الکتریکل سیګنل ته. څه ته کنورټ کېږي؟ الکتریکل سیګنلز ته. او زموږ دماغ بیا آیډنټیفای کوي، پروسس کوي او بیا یې پیژنګلو کوي. ټیک شو؟ چې دا اواز د څه دی. ټیک ده؟ د دې نه علاوه ساوند په آرټیفیشل ډیټیکټرز باندې هم ډیټیکټ کېږي. لکه تاسو وګورئ نو که تاسو خپل موبایل ته وګورئ او ګوګل کې هغه ساوند والا بټن ووهئ او تاسو ورته یوه پته ووایئ کریکټلی، نو هغه پته چې کوم ده هغه څه کوي؟ هغه تاسو له را اخلي. ټیک ده؟ یا که تاسو وګورئ نو ساوند لاکرز هم شته چې هغې کې مونږ د اواز په ذریعه باندې پاسورډ سیف کوو او بیا په هغه اواز باندې هغه څه کېږي؟ کولاویږي او لاک کېږي. ټیک شو؟ نو دې ته مونږ وایو ډیټیکشن اف ساوند. نو ساوند به ډیټیکټ کېږي زمونږ په غوږونو باندې د څه؟ ایز ا میکینیکل لانګیچوډنل ویوز. او بیا به زمونږ دماغ څه کوي؟ د الکتریکل سیګنلز په شکل کې آیډنټیفای کوي، پیژنګلو به یې کوي. ټیک ده؟ نو دا زموږ سره نننی لیکچر و. د دې لیکچر چې کوم دي کی پوینټس څه شو؟ لاولنۍ خبره ساوند څه شی دی؟ نو ساوند زموږ سره هغه میکینیکل ویوز دي، هغه میکینیکل لانګیچوډنل ویوز دي چې کوم څه پیدا کوي؟ د اواز حس پیدا کوي، د اورېدو حس پیدا کوي. هغې ته موږ څه وایو؟ ساوند ورته وایو. دویم ساوند به پیدا کېږي څنګه؟ نو ساوند به د دوو څیزونو د وجې نه پیدا کېږي. یو چې کله مټیریل باډي وایبریټ کېږي نو ساوند به پیدا کېږي. دویمه خبره چې کله پرشر اپلای کېږي نو څه پیدا کېږي؟ ساوند به پیدا کېږي. ټیک ده؟ ټرانسمیشن اف ساوند. ساوند به ټرانسمیټ کېږي څنګه؟ د یو ځای نه به بل ځای ته څنګه ځي. ټیک ده؟ نو یوه خبره به یاد ساتو چې ساوند به ټرانسمیټ کېږي ایز ا میکینیکل ویوز. د هغې دپاره به د مټیریل میډیم ضرورت وي. دویمه خبره به یاد ساتو چې ساوند به ټرانسمیټ کېږي ایز ا کمپریشنل ویوز، لانګیچوډینل ویوز. ټیک ده؟ او درېیمه خبره به یاد ساتو چې ساوند به ټرانسمیټ کېږي ایز ا سیریز اف کمپریشن اینڈ ریرفیکشن. ټیک ده؟ بل ډیټیکشن اف ساوند. ساوند به مونږ ډیټیکټ کوو څنګه؟ مونږ به یې ریسیو کوو څنګه؟ ټیک ده؟ نو ساوند به ریسیو کېږي د میکینیکل لانګیچوډینل سیګنل په شکل کې، د میکینیکل لانګیچوډینل ویوز په شکل کې. ټیک ده؟ او بیا یې زمونږ دلته کې په انر ایر کې اډیټري نرو په ذریعه باندې دغه سیګنل الکتریکل سیګنلز ته کنورټ شي او زمونږ برین یې ډیټیکټ کړي، پروسس کړي او انالایز کړي او بیا یې مونږ پیژنګلو کړو چې دا اواز یو سپیسیفیک اواز دا د څه دی. ټیک ده؟ دغه شانتې د آرټیفیشل ډیټیکشن په ذریعه باندې هم کېږي. لکه تاسو ته مو وی چې وایس لاکر دی یا په ګوګل کې چې مونږ پته ورکوو. ټیک ده؟ نو هغه زموږ سره آرټیفیشل ډیټیکشن اف ساوند دی. ټیک ده؟ او نیچرل ډیټیکشن زموږ په غوږونو باندې کېږي. ټیک شو؟
نور که په دې کې څه کمنټس وي کوېسچنز وي کنسرنز وي نو هغه ورته ووایئ ټیک ده او هغه ورته پوسټ کړئ. تھینک یو.